بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ ډیکل ویلی و که نه، نن په انزرټ کې هغه برخه چې زه خپله پوهېږم همغه باندې خبرې کوو، بیا چې کومې پاتې کېږي هغه به بله ورځ بیا غږېږو. صحیح ده. اوس کله کله داسې کېږي ریویټ کې کار کوئ، تاسو په اټوکیټ کې یو نقشه لرئ، یعنې غواړئ هغه پلان څنګه راوړئ. دلته دوه ډوله کېږي، یو داسې دی چې امپورټ کیټ امپورټ کوئ. ګوره امپورټ ته ځئ، کله چې امپورټ ته لاړئ هر چیرې چې تاسو نقشه لرئ. اوس ما سره اټوکیټ انسټال نه دی ځکه نه ښکاري دلته، که نه هلته پریویو کې راځي. ښه پریویو کې دا نقشه که وګورئ اینجا معلوم میشه که در این فایل چی هستن. یک ड्राइंग از प्लान است، هر چی که هست حالی میاریم که چی رقمه. اینمی پوزیشن هستن ات اوریجن تو اوریجن. در لیول یک میاری در اورین تو ویو. خو اینمی چیزی که هستن اینمی اوریجن تو اوریجن. وقتی که داخل پروژه برین نه اونجا یک نقطه است در بینش، اگر دو نقاط دیده باشی که صفر صفر هستن، اگر این را انتخاب کنی خوبتر هستن، باز در اون نقطه می. اگر اون نقطه انتخاب نمی کنی در دوگر نقطه میبری، منوال اوریجن برایش میگی میشه که اونجا ببری. ما این نمی را برایش انتخاب میکنیم. سیز اوپن میکنیم. از 20 مایل هم اونجا جیومتریکی هستن، خیلی زیاد هستن. خب خیر از اوکیش میکنیم که چی میگه که میه یا نمیه. اونجا پایلا خیلی زیاد بود، خب به خاطر اونمو، ولی آمد اینجا. خب اگر اینجا ببینی اینا کل پایل آمد، کل پایل آمد. اوس د دې په سر باندې تاسو کولی شئ چې هغه خپل دیوالونه هر شی چې وغواړئ جوړې کړئ. خو یو خبره ده، ښه زه به وګورم که چیرې سکیل وکړی سم چې سکیل دلته سم کړم. زه دلته یونیټ ګورم، زموږ یونیټ څه شی دی؟ په میلیمتر باندې دی. صحیح دی، په میلیمتر. ټولو کې مهم همدا خبره دی چې کله ته یو ډرایینګ راوړې څنګه سکیل ته برابر کړې. اینجا انجینر صاحب ببین یونیت ما در میلیمتر هستند. صحیح است، در میلیمتر. ولی وقتی که اینمی اندازه میکنیم ببینی این اندازه است، اینمی کلکین 2 متر است. نه این ما دی آی میگیریم میبینیم که راستش 2 متر است یا نه. ولی اگر اینجا ببینیم میفهمی چقدر بیخی زیاد هستن از 2 متر. ای اگر ببینیم 6000 سکیل نشده. نه اونجا که با ما میسیجم داد که 33 مایل گفت یا چقدر کیلومتر گفت، خیلی زیاد بود. نه ای را چه رقم میکنی؟ خب حالا هیچ تغییرات در ای آورده نمیتانی. ببین نه او طرف برده میتانی نه ای طرف برده میتانی، هیچ شی هم نسی کولی. ولی دا پین دی دلته یا لاک چه ورته وایي. صحیح ده. دا باید ته آن پین که چه سکیل برابر که. ای باید آن پین شوه که سکیل برابر شوه. صحیح. ای را سلکت میکنی، یو پی میزنی، یو پی آن پین شد. اوس تاسو کولی شئ چې دې کې تغییر راوړئ. اوس دا سلکت کوئ، دا د چې کله سلکت که دلته سکیل دی. صحیح ده، سکیل یا آر ای وای. سکیل ته چې راغلی دا اندازې اوس ما ته نه ښکاري، خو دا لکه چې موږ ته ښکارېدله چې 2 متره و که نه. دا چې هر څومره دی یو ځل داسې اندازه کوئ داسې. صحیح ده. بیرته اوس دلته اندازه ورته لیکي، یعنې که دا 80 متره هر څومره دی، اوس موږ چې سکیل ته برابروو زه باید 2000 ورته ولیکم که نه. 2000 میم چې 2 متره سي. اوس انټر که فکس هماغه سکیل ته برابر شو ټولو. دا اوس وګوره. اوس که ته دا اندازې وګورې
دلته چې هغه لیکلی دی که تېروتنه هغه نه وې کړې ښه چا چې کی ډرایینګ جوړ کړی اوس وګوره ډي آی انټر که دا اندازه وګوره دا هلته هم 2 متره دی په کې ډرایینګ کې موږ د هغه چې دی دا هم 2 متره سو ببینی چیزی که دکیده است 2 متر اینجام 2 متر شد اینمی 1250 میبینیم که راستش اینایی خودش او شاید غلط کرده باشه میبینی یکی صحیح شد خو اینمی باید کلش صحیح باشه اینمی میبینیم که 35 است بیخی صحیح است یه حتما منول نوشته کرده یا چیزی شده یا شاید از این یا تا اینجا باشه اینمی حالی صحیح شد ولی اونجا ایت معلوم میشه دکید که خو اونجا ورلپ شده صحیح است یعنی اگر این سکیل ببینیم که 1.50 است باش ببینیم که 1.50 است اینه 1.50 بس سکیل بیخی جور شد دایی فهمیده یا باز بگیم باید آن پن شوه باز به سکیل جور شوه حالی میتونی که در اینمی دراینگ هر رقم که کار میکنی مثلا دیوار هستن ببینیش ویدیش ببینی که چقدر است اینه 25 است اینجا برین در ارکیتکچر در دیوار یه 20 هستن میشه یه دوپلیکیت کنیم دوپلیکیت ایره 25 میسازیم سایز 25 میم تک وال برش میگیم 250 اوکی حالی اگر دیوار جور میکنی میشه چی بگیریم اکستیریر فینیش پیس بیخی همه سر باندې راځي ډیر زر زر کولای شي چې تاسو سره هغه پلان وي تاسو کولای شئ چې دیوال ډیر زر زر جوړ کړئ بس همدومره بس نه خالی میگم که چرا کلکینا از بین نبرده خب حالی کلکین با ما معلوم نمیشه نه نمیفهمیم که کلکین کجا هستن خب کلکین بازی تو بکن اینجا رقم آپشن هستن اینجا در وایر فریم برین پس کلکین برایتان معلوم میشه باز کلکینتان جور کنین خب ولی خیلی با سادگی شما میتونی که یک پلانی کٹ داشته باشی باز از اونمو چی جور کنی 3D جور کنی اینه این دیگه دیوارم میشه که جور کنی دیگه خودتان میفهمی سایز اینه میشه بخی در 3D کار کنی مثلا این دیوار هستن جور میکنی در 3D میتونی کار کنی در 2D کار میکنی یا رقم که میخوای جور کرده خب دیگه کدام مشکل نداری خب وقتی که کارتان خلاص کردی بازی را کار نداریم نه اینمی چی کده این میشه که دیلیت کنی یا اگر دیلیت نمی کنی نگاه میکنی که دایی فایل باشه خب تر هستن باز ویزیبیلیتی گرافیک برین وی جی انتر کنین اینجا import categories ایرا show imported categories in this view ای تکمارک اوسو کنین سایز ایرا اوکی بگوین کلش باز میره هیچ معلوم نمیشه اگر باز میخواسته اونجا برین ویزیبیلیتی گرافیک پس بیاریش خاطر دې ځای پورې خو کوم مشکل نه وک سیده زه دا ډیلیټ کوم نه مې ده پکار سیده دا هم نه ده پکار لیول یو ته زه یا بیخي دا کلوز کوم یا بله ګوره کله کله داسې وي ښه تاسو یو پروژه کې کار کړی یعنی هر وخت خو ته نسې کولی چې سکیجول یې جوړ کړي یا نور شیان وکړي که نه یعنی څنګه کولی سي بلې پروژې نه سکیجول راوړي یا نور شیان راوړي شیټونه راوړي ویو راوړي دا شیان څنګه کولی سي
اوس وګوره دلته که وګورې سکیجول موږ سره نشته صحیح ده سکیجول کوانټیټیز دا هیڅ نشته شیټ نشته هیڅ شی هم نشته دلته راځي انزرټ ته امپورټ خو مو وویل ښه دا مې امپورټ دی جی بی ایکس ایم ایل دی دا فایل ما ونسو کړی چې پیدا یې کم نه پوهېږم اوس صحیح ده هر وخت ایکس ایم ایل ډاکومنټ راوړلی سئ داسې فایل چې زه کله پیدا کړم بیا یو ورځ به یې راوړو صحیح ده اوس یوازې هغه ځایونه وایي چې زه پوهېږم صحیح ده انزرټ فرام فایل انزرټ ویو که چیرې ویو غواړې راوړې همدا سلیکټ کړئ اوس دلته لاړ شه زه به یو پروژې ته لاړ شم چې کار مو کړی وي زه هم دې نه به راوړم پراجیکټ فار کلاس دې کې خو مو هم سکیجولې جوړې کړې وې که نه ښه اصل وروستۍ پروژه دا به رااخلم زه بیک اپ یم دې خبره نه ده دې ته اوس وګوره دې پروژې نه دې لیست کې چې هر شی دی همدا راوړلی سي به یک دفعی اگر میخوای اینمی کلش میاری یا اینجا میری مثلا درافتینگ ویو شیت اونلی تنها شیت میارین یه شیتا که هستنی اینا سلیکت میکنی یا اینجا چک آل برایش میگی تو باش یک دفعه اینمی شیتا بیاریم اوکی برایش میگی اوکی خب فیمیلیم ویل هست بین رینیم تو خب سایستانه نامش تغییر کرده گپی نیست اینجا اگر حالی ده شیت برین کل شیت آمده ضرور نیستن که شیتایتان باز اثر جور کنی ده یک پروژه که کار کردی میشه اونمو شیت بگیرین ده دیگه پروژه ببریم این خود شیت بود سایست میریم باز انزرت ویو فرام فایل ای ده دیس ده سایپر کتیک اینجا بود نه اینمی پروژه باز این پروژه را بگیرین اینمی شیتا را خب بردیم نه حالی میشه که سکیجول اند ریپورت کوم سکیجولونه چې دي مثلا د روم سکیجول دی جوړ کړی ډور سکیجول دی جوړ کړی دا نور سکیجول دی چې جوړې کړی غواړي همدا دی پروژې ته راوړي یا د نور ریپورټونه جوړ کړي زه دا چک آل ورته وایم اوس وګوره ټول راځي ما سره ګوره ټول راغله ښه اوس که دلته ته لاړ سې دلته ګوره ډور سکیجول راغلی روم سکیجول راغلی اوس که ته دلته پروژه هم کار کوې زه اوس دلته یو دیوال همداسې کار کوم صحیح ده یو دیوال راخلم لیول داسې یو ډور اوس وګوره ډور زه دلته انزرټ کوم څو دانې صحیح ده یو څو دانې وینډوز هم زه دلته انزرټ کوم اوس که سکیجول ته لاړ سو موږ ښه ډور سکیجول دا دروازې چې دي هلته ټولې تللې دي واحدی چه پلاس بزن گوه خب ما درباره چی گپ میزدیم مثلا در یک پروژه که کار کنیم چی رقم بیاریم این اسکیجولا که آوردیم مثلا روم اسکیجول است نه اگر اینجا اینمی تک شود این روم است روم تک میکنیم ایریایش میبینیم که در روم اسکیجول آمده یعنی این روم اون آمده اگر دیگه چیزایش زیاد میکنی در این نمینه روم نمبر و دیگه چیزا باز میان ولی این نمی رقم سکیجول هستند اونجا که آمده نی ای اگر بریم باز ده ای میشه نامشه تغییر بتیم خوار چیز کرده میتونیم دیگه دور سکیجول روم سکیجول شیت لیست اونو کلش آمده یعنی اگر ما بخواهیم که در یک پروژه که کار کرده باشیم او را در دیگه پروژه استفاده کنیم این تو مشکلی نیستن در ریویت خیلی ساده آسانتر میشه اگر مثلا در استیمیشن او که در ویدیو نامده بود نه یک دفعه که ما اینمی اسکیجولا را جور کنیم با سیخ و هر چیز باز در پروژه برده میتونیم در پروژه که بردی باز اتومات اونمو چیزا لینک هستن دیگه خودش میاد خب ایره خب
این خلاص شد نه دی اول خو مشکل نبود حالی میتونیم در روی چیزی که دا که 2D پلان آوردیم در روی هم میتونیم 2D بیاریم دیگه چیزی نبیاریم تنها پلان مثلا در یک پروژه میشه که تنها پلان ما کار باشه دیگه کار نباشه نه این را ما دیلیت میکنیم اینه ببین insert 2D element در 2D element desktop میریم این پروژه را باز میکنیم اینه اینجا برایت میگه که کدام یکی میخوای اونمو را انتخاب فلور پلان لیول 1 میایم اگر از اینمی ویو ترانسفر ویو سکیل ای ویو که بار سکیل باشه اینمی را تک مارک میکنی اونمو سکیل هم کتشان میاد اوکی اگر از ریفت بخوایم دو تو کت ببریم باز این گپ میشه؟ عالی میبریم میشه هیچ گپی نیستم اینه اونمو چی که هستن پلان اون آمد خب some spot dimension were not copy یک چیزی مسیج میتونه که کاپی نشده دیگه گپایش ولی میتونیم که بیاریمش صحیح اگر به چی میبری به خود اتوکید میبری بازی تو میکنی خب یک پروژه را ما باز میکنیم خب اینجا یا میشه یک چیزی جور کنیم ما اتوکید نداریم خب میشه که چی رقم میبریم مال میشه بخونیم اینمی یک چند دیوار هستن این را سیو میکنیم یک گپ دیگه هم برایت بگویم اینجا خوب هستن این را سیو میگیم وقتی که سیو بگوین اینجا اپشن میاد اگر فایل ریویت یا پروژه ریویت داشته باشی 3-4 فایل جور میکنه نه 001 چقدر برایش میگه او خود دیدی نه او منظورش ای از اپشن بریم این مکزیموم بکاپ اینجا هم 20 دانه هستن از اینمی اگر این را کم کنین مثلا بگوین که DWG هم جور کنیم ها DWG اگر بگیریم چه بکاپ میگیره؟ در DWG بکاپ نمیپم ولی میشه اکسپورت شود این بکاپ از خود فایل ریویت هستن خب مثلا مکزیموم بکاپ حالی اگر اونجا یکی اگر 20 دانه برایش میگی 20 دانه جور میکنه ولی از 2 دانه 3 دانه زیاد به ما کار نیستن ولی وقتی که یک فایل کتتان باشه که در او هم مکانیکل کار میکنه الکتریکال یا یک تیم کار میکنه او شیر باشه در یک جای باز میشه که 20 دانه 30 دانه بکاپ برایش بگوین که از هر یک چند دانه بگیرن حالا این 2 دانه برایش میگیم در تمنیل پریویو که هستنه و در تمنیل در فولدر که هستن کدام عکس پریویو شود اینجا حالی اکتیو شیت هستن اگر دیگه برایش میگی مثلا الیویشن برایش میگی میشه که اینجا انتخاب کنی و نمو باز خودش میاد این پراجکت 2 ای را سیو میکنیم یک دفعه خب این سیو شد سیز حالی چی رقم میتونیم که با اتوکد ببریم در فایل منو برین اینجا اکسپورت هستن خب اکسپورت اینجا کارت فارمت هستن اگر در دی اکسپ میبری در دی جی این میبری در ای سی آی اس خود هر یکی برده میتونی اینجا ما دی دبلیو جی انتخاب میکنیم این را که انتخاب کردی اینمی صفحه برایت باز میشه این فلور پلان میبری یا اینجا اگر دیگه چند شیتا باشه کل شیتا هم برده میتونین خب ما اینمی کرنت ویو اینمی حالی میبریم این نیکست برایش میگی ای در دسکتاپ ما سیو میکنیم اوکی در دسکتاپ این آمد این ای در دسکتاپ آمده اگر ما بخوایم ببینیم دسکتاپ ببینیم ما اتوکد نداریم به خاطر اونمو پریویو نمیشه خب خیر است اینمی را چی میکنیم اینجا در پریویو میبینیم که معلوم میشه با ما یعنی دیتیل پین پریویو
zwischen پیش و دیگه معلوم میشد خب ولی اینجا آمده خب اینمی در پریویو پینم با ما اینجا معلوم نمیشه ولی پیش که ما چیزی تباشیم چی میکنیم ایرا ما اگر در اینزرت بریم import kit یه دیگه معلوم میشه این معلوم نمیشه نه میبینی این باز در کید هستن خب اگر این میخواهی در دیگه پروژه ببرین این میبریم خب این را بیخی چی میکنیم یک پروژه نو جور میکنیم این پروژه architectural template میگیریم این پروژه بیخی نو هستن نه این میشه که بیخی چی کنیم یعنی این پروژه بیخی نو هستن دایی ببین اینزرت import kit اینمی میاریم که میایا نمیا some element were large خود سایز برو گپ نیست نمیای والا باید میامد خب حتما کدام مشکلی هستن اینجا 2 میلیمتر origin to origin some element were lost during import ActiveX and some خب اینجا چی میگه خب ولی ما کد نداریم خیر هستن از میسیجش فهمیده میشه اینمی فایل وقتی که شما اکسپورت میکنی از ریویت اونجا اکسپلود نمی باشه اینمی اکسپلود نشده اگر اکسپلود شه باز میتونی که بیارین اونمو میسیج میته خب به خاطر اونمو نمیاد import detected no valid element in the file model space do you want to import from the paper space yes some element were lost during import ActiveX and some proprietary component cannot be imported try exploding the file in AutoCAD the AutoCAD که explode شو باز میشه که بیان ولی از این رویت که میره explode نمیشه چی میشه اگر سلکت میکنی یک چی میباشه مثل بلاک واری یک بلاک میباشه بخاطر اونمون نمیاد بس است امروز اینمی دو تا خوش شد سایز باز میشه ایمیج منیج ایمیج مثل دیکل واری هستن و خدر چی نیستن بازی هم میخوانیم لینک هم باز یک روز میخوانیم